د سبرایو او یعقوبی ولسوالۍ ورزشي او کلتوري میله د اولمپیک امیریت په ناوخت جوړه شوې وه. په میله کې د والیبال سیالۍ، تکواندو، از غلولو او نیزابازۍ لوبې ترسره شوې، چې د خوست، پکتیا او پکتیکا ورزشکارانو او د سیمې ګڼ شمېر خلکو تر څنګ پکې د ولسوالۍ چارواکو هم ګډون کړی و. ورزشکارانو ژمن تلویزیون سره په خبرو کې وویل چې نیزابازۍ د اسلامي امارت په راتګ سره زیات پرمختګ کړی، خو د لوبو لپاره مناسب میدانونه نه لري. د دا ډول لوبو جوړول یې اړین یادول. موږ دا غوښتنه چې موږ ته باید د میدانو په اړه باندې نظر وکړي او موږ ته د ترانسپورټ په اړه باندې نظر وکړي. نور خو د اسانو کوم مشکلات چې د هغه خپله باندې هر سړی سي شوق کوي، دا شی باید موږ هم د ملت لپاره هم دومره قرباني ورکړو، ځکه دوی خپله باندې امارت کسان چې د موږ سره اوس ډېرې منډې ترړې کړي، ځکه په یخ کې راته وړلې تکلیف وي. له دې نه موږ منندوی کوو. سوبری کې اطرا پسې به کې چې دومره راشه جوړ کړی دی، د ورزش امیر عطا الله شاه کډوال څخه ډېره مننه چې دا سمه سابقه پر مروي، او د ټلویزیون ملګری هم ډېره مننه چې موږ ته ارزښت زنر سوالې دي. د دې کلتوري او سپورتي میلې مینوالو ویل چې په تیرو شلو کالونو کې د دې ولسوالۍ خلک یوازې په جنازو راټولېدل، خو نن د امن فضا کې د کلتوري میلو لپاره راټولېږي. یوازینی همدا ولسوالۍ وه چې تر اوسه پورې کومې لوبې دلته نه دي ترسره شوې. دا ولسوالۍ ډېره ځپلې ده، په شل کلنې جګړې تېرې شوې دي دلته، او په راتلونکي کې هم د اولمپیک نه د ورزشي نورو ټیمونو څخه هم هیله دا ده چې تر څو دلته راشي، دلته نورې برنامې یا کومې نورې سپورتي لوبې چمتو کړي دلته. موږ د اولمپیک ریاست مسؤلینو همدا ډول د سیمې ځوانانو څخه ډېره مننه کوو چې د ځوانانو همدا ډول د ورزشکارانو لپاره یې داسې ډول لوبې په لاره اچولې وې چې بیخي زیات خلک په دغه لوبو کې ګډون کړی و. یاره داسې لوبې نه دي ترسره شوې، د ډېر همزبله کوم د دسته خپله هم معلومات شي چې داسې بیخي د نامونو له امله بالکل داسې خلک نه شول جمع کېدله داسې لوبې ترمنځ. د اولمپیک امیر کډوال وویل چې د نورو ولسوالیو تر څنګ نن ورځ د خلکو په همکارۍ او د تجارانو په مالي لګښت دغه کلتوري میله چمتو کړې ده. نوموړي وویل چې په ډېر زیات شمېر خلک دغې میلې ته ورټول شوي وو چې دوی له هرکلي منندویو دي. دا لوبې د سوبرایو تجارانو په همکارۍ، د ورزشي امیریت څخه او د سوبرایو ځوانانو په همکارۍ جوړې شوې. الحمدلله نن ورځ تماشاچیانو د سوبرایو لیدونکو ډېره مینه ورکړه، هغه میلمنو ته چې د نورو ولسوالیو نه راغلي ول. واقعیا میلمه پاله قوم دی، ښه ځوانان لري، او د شل کاله کې دی چې دلته دا لوبې نوې شوې. په لومړي ځل دلته دا لوبې دایرې شوې، الحمدلله چې ډېر پر نفوسه لوبې وې، ډېره زمانه ورته راوتې وه او ډېر په تشویق سره دا لوبې وشوې. د یادونې ده چې په دغه ولسوالۍ کې د کال په جریان کې د ځوانانو او تجارانو لخوا د کرکټ او والیبال په برخه کې په بېلابېلو سیمو کې لوبې جوړېږي چې د ځوانانو ترمنځ د اړیکو په پیدا کېدو، اتفاق او اتحاد لپاره مهمې بلل شوي دي.